داسې دې پرېښودم جانانه لکه یتیم چې ګاونډي ته پاتې شي نه. د بل په غېږ کې لالی وینم، سر په زنګون کړم خپل نصیب ته وژاړمه. د جانان مخ رانه هېر نه شو، که مې ډېر ولوستل د صبر کتابونه. بیا ځلې جار مه راته وایه، ستا د بدبختو ګوتو زه وتلی یمه. بېوسي دا ده چې زما ده، غږ یې راځي دیوال ته ګونګه ناسته یمه. جانان د خاورو د خوب نه و، مورجانې کبر ړنګوم بالښت ور وړمه. د بېلتانه ماښام مې وژني، لکه چنار لالی مې ولې نه راځي نه. له کلي تللې یاره ته وایه، د بېوسۍ غږ به مې څوک در رسوي نه. جانان ته وایه مسافر ده، دا تور لحد مې ورته مه وایه حالونه. د رغېدو امکان مې نشته، دومره دردونه زندګۍ را کړي دینه. زړه کې مې زور نشته جانانه، وړلی دې نشمه درانه درانه غمونه. جانانه راشه لاس دې راکړه، د بېلتانه دریاب مې ښکته ډوبوینه. د لاس ورغوي مې تاوده دي، نیکي چې چا سره کوم بدي راوړینه. او لاسونه کلک رانه چاپېر کړه، په هدیرو کې خلک بیل بیل ښخوینه. ستا یارانه کچه وسله ده، کله ډزیږي کله پوچ کړي کارتوسونه. او ستا یارانه د چتو ښکار دی، څوک چې د چتو ښکار کوي تش به راځي نه. زړه مې له غمه خالي نه شو، لکه د بیرې پاڼه اوړی ژمی وینه. او ستا یارانه د ونې سوری، کله په ما کله په نورو خلکو وینه. ستا له دیدنه یې بندي کړم، میره لګیا د جوړوي چاود دیوالونه. ستا یارانه د پروړې اور دی، نه پرې تودېږم نه مې زړه صبر کوینه. د مغرورۍ انجام دې ولید، څنګه په ګوښې میدان پاتې شوې مینه. نه یې آرام شته نه یې صبر، په لیوني زړګي مې بل څه شوي دینه. او ته مې په کاڼو لوټو وله، زه به 5 وخته دعا درته کومه. عمر د باد په شان تیریږي، که جانان 100 کاله نیټه کړي را بشینه.
د خوشحالۍ قسمت مې نشته، د زړه په سر مې غم خیمې وهلې دینه. په چلم بیا سکروټې مړې شوې، نه د غم کم شو نه مې زړه صبر کوینه. زما دا وچې شونډې ګوره، چې شونډې داسې وي نو زړه به څنګه وینه. د زندګۍ سلګۍ په وار کړه، غمازان خوا را یخوي چې یار یې مرینه. د ګلدوزي دسمال مې ورک دی، جانانه را یې کړه موندلی به دې وینه. د طلایي زلفو میرمنې ګردې لمنې جوړوي، غلام دې یمه. که په ژړا نصیب ښه کېږي، ما خپل سپېره نصیب ته ډېر ژړلی دینه. توره کوټه دې کنډواله شه، زما یادېږي د کېږدۍ یخ شمالونه. په ځان مې مرګ لورېږي یاره، د یلدا شپه د بې له تا یې تېرومه. د پیرنګۍ نوکري پرېږده، مزرې واخله په شکرو به دې ساتمه. رنګ به مې ولې نه تورېږي، ما یې د غېږې لونګین خوړلي دینه. کبر دې زیات را باندې وکړ، تر سره دې لاندې شه نامرده مړوندونه. د بل په غېږ کې لالی وینم، سر په زنګون کړم خپل نصیب ته وژاړمه. وطنه کله آبادېږي، ایتا په دښتو مې ژڼکي کرلي دینه. ټګمنو سترګو نه دې جار شم، ناپوهه نه ومه پښتو نیولې ومه. لالیه ګرم نه یې چې لاړې، له غریبانو نه هر څوک منډې وهینه. لاسونه کلک رانه چاپېر کړه، په هدیرو کې خلک بیل بیل خښوینه. که درنه لاړم را به نشم، که د بنګال په کوټګر وکړې تعویذونه. لږې لمن زړګي دې جار شم، زما د کور له کاره نه خېږي لاسونه. ته به دې ماته راشه یاره، دا ستا واړه زګروي مې زړه سوری کوینه. یخنۍ بایللی یار را یاد کړ، د چا له غاړې به یې تاوې مړوندونه. د نیمې شپې ټپه در واخله، د زړه ګنډلي زخم وشکول ټکونه.
دا ته چې تلې نو غلی لاړې، خلک چې ځي له خلکو اخلي رخصتونه. د نصیبونو ځای اسمان دی، په مځکه ما جانان ته ډېر ژړلی دینه. وطن ته راشه غنم رنګه، لکه ملنګه کمڅۍ ړنګه ګرځومه. قرار قرار لیونی کېږم، د جدایۍ زهر لالي را کړي دینه. یقین په رب باور په ما کړه، چې بې له تا مې په زړه نشته ارمانونه. د زنګېدلو سترګو یاره، په ما بربادې ورځې ستا د لاسه دینه. یوه د سوز ټپه به وکړم، چې بیلتون وړی یار مې نه اخلي حلونه. نه یې د کټ سر ته ورتلای شم، نه د رنځور لالي له غمه خوب راځینه. ما دې لړم لټکې وخوري، که ما دې نیت تا ته د بدو کړی وینه. څنګه د یو بل لیوني وو، څنګه مو واخیستل د یو بل نه لاسونه. د بادشاهۍ لایقه یاره، ستا په اوربل ګردونه زړه اره کوینه. دیدن دې راوړه چې تازه شم، د بیلتانه لمبو کې تږې ناسته یمه. رانجه دې تورو سترګو کار دی، زه یې په شنو پورې کوم لوپره یمه. د ډسمبر ساړه لګیږي، ما ته د لیرې لالۍ غیږ را یادوینه. د کال اخیر د حساب وکړه، که څه غم پاته وي ډالۍ یې کړه مینه. د ډسمبر اخیری شپه ده، جانانه چرته یې ساړو نیولی یمه. د ژمي شپې مې شوګیري دي، سترګې مې سرې دي، د ستا یاد مې ژړوینه. څه د بدبختو ورځو مل یې، ای بد نصیبه ژونده یاد به دې ساتمه. د بې وسۍ اخیري حد دی، په ډکو سترګو د خندا تمثیل کومه. خیر د که ژوند د ناچارۍ دی، ما د بیلتون په تیارو مه سپاره مینه. د زندګۍ پوښتنه مه کړه، لکه ویشتلې مرغۍ لویږم په منډونه. لالیه حال دې راته وایه، د زندګۍ چارې دې څنګه روانې دینه.
د زندګۍ چارې دې څنګه روانې دي نه